په اسواد کې د ونو بوټو لګولو عمل د اسواد خاصسمې ملنجبینا وشو. چرته چې د سکول، کالج او یونیورسټۍ زده کوونکو او عام خلکو یوه ورځ کې لس زره بوټي ولګول. دلته چې دی نو مونږ پلانټیشن دپاره راغلي یو چې مطلب ونې بوټي مونږ نالکو، او څنګه چې تاسو ته پته ده نو په دې موسم کې چینجونه راغلي دي، نو د دې پلانټیشن د وجې دی نو دا موسمونه چې دی دا به انشاءالله خپل ځای له واپس راشي چې مونږ د دې خیال ساتو او دغه شان پلانټیشن ډرایو کوو، نو زموږ سره به انشاءالله دا موسم خپل ځای له واپس راشي. بل نن جبې ته راغلو زده کوونکو وي چې اوس هغوی ته په پوهنتونونو کې استادان د موسمي بدلون په هکله وایي. مونږ کې جذبه پیدا شوې ده چې مونږ ونې بوټي ولګو او د موسمي بدلون نه ځان بچو وساتو. او دلته کې مونږ د شجرکاري لپاره راغلي یو ونې بوټو لګولو لپاره. مونږ تقریبا ملګري ډېر یو، نو بس په شروع کې ډېر ولګول او نور خو ټارګټ یې 1 میلیون دی. د ونو بوټو لګولو له ماشومان هم راغلي وو او یو شمېر ماشومانو په خپل لاسونو ونې بوټي ولګول. مونږ دلته راغلي وو، مونږ دا بوټي نالو چې دا ښکلی شي. د ځنګلاتو د محکمې افسر وایي چې مبالم ژبه کې نن یو ورځ کې لس زره بوټي ولګولی شو او سواد کې به مونږ لس لکه بوټي لګوو. پلانټیشن چې دي دا خامخا مونږ له پکار دي، د هغې امپورټنس اکچولي دلته سینک بیوټي مور سره سیوا کېږي. د دې سره سره د دې انوایرمنټل سروسز چې دي نو هغه هم دا مطلب دا دی چې هغې کې هم رول پلی کوي. نو دې سره مطلب کم چې دا ایشو مونږ ته ګلوبلي را روان د کلایمټ چینج ده، نو دې میټیګیشن چې دی د هغې لپاره ټول نه مؤثر طریقه ده چې مونږ پلانټیشن وو. د ځنګلاتو د محکمې چارواکي وایي چې دې ونو بوټو لګولو سره به را روان وخت مونږ د سیلابونو نه د سهار پورې بچ پاتې شو. فیاض ظفر، وایس آف امریکا، ډیوه.